الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دا زواني نعمت دا الله رب العزت پدی انسانانو باندې او دارنگی دا زواني په وقت کې د دین خدمت کول، دین او اسلام رسول، او د هغه عقباتو دفاع کول، او دا غینه ځان بچ کول کوم چې زوان ته په زواني کې مخې ته راځي. دا غی په باره کې مختلف پروګرامونه هغه مونږ وکړل، لیکن نننی پروګرام هغه د دې متعلق دی چې یو ځوان هغه د دعوت فضیلت هغه وپیژني، او دارنګه د داعی فضیلت وپیژني. ځکه د ځوان دپاره لکه څنګه چې د خپل ځان اصلاح هغه لازمي او ضروري ده، نو دارنګه د ځوان دپاره دام ضروري او لازمي ده چې هغه د خپل معاشرې اصلاح هم وکړي، او دارنګه خپل معاشره هم جوړه کړي. مخکې مونږ دا ویلو چې کله معاشره خرابوي او یو انسان په هغې کې امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه کوي، نو د دغه خرابې معاشرې اثر په دې انسان باندې هم کیږي. د دې وجې نه زما عزتمندو، د دعوت او د داعی ډیر فضایل او دارنګه ډیر اجرونه او ډیر مراتب الله رب العزت په قرآن کې ذکر کړی دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ذکر کړی دي. په یو هغه فضایل او په هغه مرتبو کې چې اوچته مرتبه ده، هغه دا ده چې کم خلق داعیان وی دعوت کوونکی دا الله رب العزت دین خلقو ترسی، نو دغه خلق خیر هذه الامه على الاطلاق. په ټولو خلقو کې په دې امت کې بهترین خلق هغه خلق دی چې کم خلق دا الله رب العزت دین خلقو ترسی، امر بالمعروف کوي او نهی عن المنکر کوي. ما چې کم آیات ولستو، دې آیات کې الله رب العزت فرمای کنتم خیر امه، تاسو بهترین امت یې وی، او تاسو بهترین امت وی په علم د الله کې د مخ کې نه. اخرجت للناس چې تاسو د دې خلکو د اصلاح او د خلکو د فیدې دپاره تاسو راویستلی شوي وی، تاسو راښکاره شوي وی، ای امته ستاسو کار به دی تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، خلق به نیکو کارونو ته راغواړی او خلق به د بدو عملونو نه منع کوی. دا د دې امت خیریت دی، دا د دې امت خصوصیت دی چې دې امت کې الله خیر اچولی په دې وجه باندې دی چې دا به امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي. نو که کوم ځوان دا غواړي چې زه د دې امت بهترین شخصیت وګرځم، زه د دې امت بهترین داعی وګرځوم خپل ځان، نو هغه له دا پکار دی چې هغه دې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي. مونږ دا ویلي چې په دنیا کې چپ او غلی کېناستل هغه پکار نه دي، چې ستا په مخې ته دي ګناهونه کېږي، فسق او فجور دي کېږي، یو ناروا کارونه دي کېږي، او ته به چپ ناستې په هغې باندې نه، په هغې چپ کېناستل پکار نه دي. کم از کم د قیامت په ورځ باندې هغه خپل عذر او بانه خو الله ته ختمول پکار دي چې الله ما اس امر بالمعروف مې کړی او نهی عن المنکر مې کړی. نو دا هغه فضیلت دی چې دا د
اسلامی ځوان د پاره هغه ډیر یو مهم فضیلت دی چې هغه د ځان نه داعی جوړ کی او دین هغه مخ په وړاندې باندې هغه بوزي. بل فضیلت چې دا یو بهترین فضیلت دی، کوم خلک چې دعات وی دعوت کوونکی د دغه خلکو د کامیابی او د دغه د نیکبختۍ اراده الله رب العزت کړی ده. دا کامیاب خلک دي، دا نیکبخته خلک دي، او دا هغه خلک دي چې په دنیا کې هم کامیاب دي او په آخرت کې هم کامیاب دي. دا هم الله رب العزت سورت آل عمران کې فرمایلی دي، ولتکم منکم امه یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر واولئک هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى فرمای چې ضرور دی په تاسو کې داسې یوه ډله جوړه شي، داسې خلک دی پیدا شي او دا دی په تاسو کې موجود وي چې امر بالمعروف به کوي، یدعون الی الخیر، خلک به نیکو کارونو ته راغواړي، ویأمرون بالمعروف، امر بالمعروف به کوي، وینهون عن المنکر، او د بدو کارونو نه به خلک منع کوي. کوم انسانانو کې چې دا عملونه پیدا شو، دا کار عمل بالمعروف نهی عن المنکر پیدا شو، نو الله فرمایي واولئک هم المفلحون. دغه انسانان دا کامیاب خلک دي. نو که یو انسان د ځان دپاره کامیابی غواړي، یو ځوان د ځان دپاره کامیابی غواړي، په دنیا کې چې زه وای کامیاب شم، په آخرت کې کامیاب شم او د نیکانو خلکو نه حساب کړلی شمه، نو دله دا پکار دی چې په دنیا کې د ځان نه داعی جوړ کی، دعوت کوونکې انسان د خپل ځان نه جوړ کی. همیشه لپاره هغه دعوت کوي، د الله رب العزت دین خلکو ته بیانوي، قرآن او حدیث بیانوي، امر بالمعروف کوي، کوم ځای کې یو بد عمل ویني د هغې نه نور خلک منع کوي. نو دا آیات دلیل دی په دې باندې چې د دې انسان کامیابی په دنیا کې به هم وي او په آخرت کې به هم وي. دا دنیا کې هم کامیاب دی، په آخرت کې هم. ولې به یو انسان کامیاب نه وي چې هغه په دنیا کې د نورو خلکو د کامیابۍ سوچ او فکر کوي، په دنیا کې د نورو خلکو د فلاح سوچ او فکر کوي؟ هر داعی دا وایي چې زه چاته دعوت وکړم چې هغه انسان په سیده لار باندې روان شي، هغه انسان د الله د حکمونو موافق هغه استعمال شي، هغه انسان د الله رب العزت د رضا موافق استعمال شي. نو کله چې یو انسان د بل چا دپاره د خیریت کوشش کوي، د فلاح او د رشد کوشش کوي، نو الله رب العزت دی انسان ته کامیابی ورکوي، الله دی انسان ته فلاح ورکوي، دنیا کې هم کامیاب او په آخرت کې هم کامیاب. بل فضیلت او مرتبه د داعی هغه دا دی چې په دنیا کې خلک ډیرې خبرې کوي، ډیر کارونه کوي، لیکن الله رب العزت فرمایلی دی په دنیا کې د ټولو خبرو نه بهترینه خبره هغه ده چې کم زما خبرې، دا بهترینه خبره ده. په دنیا کې بهترین دعوت هغه دعوت دی چې کم زما طرف ته وي. مختلف قسم دعوتونه په دنیا کې چلیږي، مختلف قسم خبرې په دې دنیا کې کیږي، لیکن ته پکې د الله رب العزت خبره کې، د الله د پیغمبر خبره کې، د دین خبره کې، بس الله تا ته ویلی دی ستا خبره په ټولو خبرو کې بهتره خبره ده. د داعی دومره اجر، دومره فضیلت په قرآن او حدیث کې هغه ذکر شوی دی. د دې وجې نه الله رب العزت په سورة فصلت کې فرمایلی دی، ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. د هغه چانه د چا خبره وینا خیسته کیدلی شي، معنی د هیچ چا خبره او د هیچ چا وینا د هغه انسان نه خیسته نشي کیدلی چې کوم انسان ممن دعا الی الله، چې کوم انسان الله رب العزت طرف ته دعوت ورکوي، دین ته خلک راغواړي، قرآن ته خلک راغواړي، احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خلک راغواړي، عقیده د توحید او د اسلام ته خلک راغواړي. ومن احسن قولا ممن دعا الی الله،
دي سره پخپلم دا انسان وعمل صالحا او نیک نیک عملونه کوي. ان شاء الله ورپسې پروگرام کې به مونږ دا ذکر کوو چې ځوان به داعی جوړیږي، لیکن ځوان به څنګه وکړلی شي چې د دې د خبرو نه خلق اثر واخلي. ځکه صرف دعوتونه نه دي، صرف بیانول نه دي، بلکې داسې حالات برابرول پکار دي چې ستا د خبرو نه خلق متاثره شي او ستا چې کومې خبرې چې په هغې باندې خلق عمل کول شروع کړي، هغې ته خلق عملي جامه ورواچوي. نو د هغې دپاره خپل یو مناسب طریقې باندې او په خپله نظم او په خپل ترتیب باندې دعوت کول دي چې هغه به انشاءالله ورپسې پروګرام کې مونږ ذکر کوو. او دا انسان په خپل دعوت کې خلکو ته دا وایي چې زه د مسلمانانو نه یم، زما تعلق د مسلمانانو سره دی. دې آیات کې مونږ ته یو قسم له آداب او دارنګې یو قسم له طریقه د دعوت ذکر کیږي. کله چې یو انسان یو ځوان دعوت کوي، نو هغه به په خپل دعوت کې ځان د یو پارټۍ پسې، د یو تنظیم پسې، د یو ډلې پسې هغه نه منسوبوي چې زما د پلانکۍ پارټۍ سره تعلق دی، د پلانکۍ تنظیم سره مې تعلق دی، د پلانکۍ ډلې سره مې تعلق دی. دا مه وایه، بیا به خلک ستا دعوت نه مني. خلک به وایي دا خپل دعوت د تنظیم ته ورکوي، دا یو ډلې ته ورکوي، دا یو شخصیت ته ورکوي. نه نه، خلکو ته بدای بس زه مسلمان یم، زما تعلق د مسلمانانو سره دی، زما دین او زما دعوت د اسلام طرف ته دی. نو د انسان دعوت په دنیا کې دا د هغه بهترینو عملونو نه دی چې کوم په دنیا کې کیږي. د انسان خبره الله رب العزت طرف ته کول دا د هغه بهترینو خبرو نه دی چې کوم په دنیا کې کمی خبرې کیږي. د ټولو خبرو نه بهترینه خبره الله رب العزت طرف ته دعوت ورکول دي. په ټولو کارونو کې بهترین کار الله رب العزت دین طرف ته خلق راغوښتل دي. دا هم یو غټ فضیلت دی د داعی دپاره او یو ځوان دپاره چې هغه دې د ځان دپاره هغه خبره اختیار کړي چې هغه په ټولو خبرو کې بهترینې خبرې، هغه دې د ځان دپاره هغه عمل اختیار کړي چې هغه په ټولو اعمالو کې یو بهترین عمل وي. دی سره داعیان خلک او دعوت کوونکي خلک هغه خصوصا د الله رب العزت په فضل باندې هغه مختص کړلی شوي، او په دغه خلکو باندې خصوصا د الله رب العزت رحمت وي. په خپلو رحمتونو کې داعیان خلک الله رب العزت هغه راګیر کړي دي. په داعیانو باندې امر بالمعروف و نهی عن المنکر کوونکو باندې د الله رب العزت خصوصي فضل وي، خصوصي رحم وي. الله رب العزت اعلان د دې خلکو دپاره د خپل رحم کړی دی. معلومیږي دا که سړی دا وایي چې په ما باندې دې الله رب العزت رحم وکړي، الله رب العزت دې په ما فضل وکړي، نو د ده دپاره د ځان نه داعی جوړول پکار دي. نو هر کله چې د ځان نه داعی جوړ کړو د الله رحمت به ده ته متوجه، او دارنګي د الله رب العزت فضل او احسان به ده ته متوجه. سورة توبه کې الله رب العزت فرمایي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. مؤمنان سړي او مؤمنان ښځې دا د یو بل دوستان دي، په دین او اسلام کې د یو بل سره مدد کوونکي دي. او دارنګي دوستی په دې کې ده یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر. امر بالمعروف به کوي، نهی عن المنکر به کوي، ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة د مونځ پابندي به کوي، زکاتونه به ورکوي، ویطیعون الله ورسوله د الله او د الله د رسول اطاعت به کوي. دا د دوی دوستی ده. ما کې کوم یو سړی غلط کار ویني، نو بل مؤمن باندې دا ضروری ده چې ما ته دا ووایي چې لکه دا کار دی غلط دی، ما ته سیده لار راوښیي او د دغه غلط کار نه مې منع کړي. که زه په بل مسلمان کې وینم، زه به هغه ته دا وایم چې دا کار دی غلط دی، سیده لار او صحیح لار او صحیح طریقه به ورته ښیم. دا زما او د هغه دوستي ده. په دې معنی باندې مسلمانان د یو بل دوستان دي
چې یو بل به هغه عملونو ته نه پرېږدي چې هغه عملونه سبب د الله رب العزت د غوسې، هغه عملونه سبب وي د الله د غضبه، هغه عملونه سبب وي د عذاب د جهنم. که زه یو مؤمن په داسې عمل باندې وینم چې هغه همدغه شانتي د جهنم په لارو روان یو، زه نه منه کوم دا به زما دغه مسلمان سره خیانت وي. که ما یو مسلمان ویني په داسې غلط عمل باندې او ما منه نه کړي، نو دغه مسلمان به زما سره خیانت وي. دا خو ورورولي نه ده، دا خو دوستي نه ده، دا خو مسلمان د جهنم په کندو باندې روانول دي. امر بالمعروف به کوي، نهی عن المنکر به کوي، د مونځ پابندي به کوي، زکاتونه به ورکوي، اطاعت د الله او د الله د رسول به کوي. معلومیږي دا چې د مؤمنانو په معاشره کې به دا شیونه ضروري وي او لازمي وي. په دې باندې به د مسلمانانو معاشره روانوي. کله چې په دې کارونو باندې عمل وکړلی شو، الله فرمایي اولئک سیرحمهم الله، زر دی چې په دې خلکو به الله رب العزت رحم وکړي. سیرحمهم الله، الله په داسې خلکو باندې رحم کوي. نو معلومیږي دا چې داعي انسان باندې د الله رب العزت د طرف نه اگر رحم وي، داعي انسان ته د الله رب العزت د طرف نه خصوصي فضل هغه ملاوي. نو د دعوت کوونکي اجر او ثواب هغه همیشه د پاره هغه یو قسم لرواني. تا دعوت وکړو ستا د وجې نه یو انسان نیک عمل شروع کړو، هغه په هغې باندې عمل کوي، اجر او ثواب به تا ته ملاویږي. د دې وجې نه یو حدیث کې راځي، امام مسلم رحمه الله هغه را نقل کړی دی، صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کړی، اصحاب السنن ذکر کړی دی، من دعا الى هدى کان له من الاجر مثل اجور من اتبع. کوم انسان چې هدایت طرف ته دعوت ورکو او هغه په هغې باندې عمل شروع کړو، نو دغه دعوت کوونکي د پاره به داسې اجر وي لکه څوک چې په هغې باندې عمل کوي. لا ينقص ذلك من اجورهم شيئا، هغه خلکو ته به هم اجر پوره پوره ملاویږي چې څوک پرې عمل کوي. لیکن چا چې هغه طرف ته دعوت ورکړی دی، هغې ته به هم دقومره اجر ملاویږي. که ته غواړې چې کور کې دې بېغمه ناست، که ته غواړې که ته نوافل نه کوې، تهجد نه کوې، تلاوتونه نه کوې، او اجر دې تا ته مثلا ملاویږي، دعوتونه کوه. ستا په دعوت باندې څوک مونځ گزار جوړ شو، څوک تهجد گزار جوړ شو، څوک تلاوت کوونکی جوړ شو، څوک ذکر کوونکی جوړ شو، هغه ذکرونه کوي او اجر یې تا ته حاصل دی. په خپل کور او بستره کې ناست او اجر او ثواب تا ته ملاویږي. والحمدلله دا فضل الله رب العزت داعیانو ته ورکړی دی. د دې وجې نه علي رضی الله تعالی عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمور النعم. قسم په الله که ستا په وجه باندې الله یو انسان ته هم هدایت وکړي کنه، یو انسان ته او دین او اسلام ته راشي ستا په دعوت باندې، دا به ستا دپاره د قیمتي اوښانو نه، د قیمتي اوښانو نه، د هغې نه به هم ستا دپاره بهتر وي. بل روایت کې راځي، خیر لکه مما طلعت عليه الشمس وغربت، دا ستا دپاره د هغه څه نه بهتر دی چې دا نور پرې راخیږي او نور پرې ډوبیږي. نور په څه باندې راخیږي؟ دا په دې دنیا راخیږي، ډوبیږي هم په دې دنیا باندې. د دنیا او د مافیهانه ستا دعوت بهتر شو چې ستا په دعوت باندې یو انسان موحد جوړ شي، مسلمان جوړ شي. زما عزتمندو، د داسې مرتبو د داسې اجرونو سره کم یو کار برابریږي، کمه مرتبه برابریږي؟ معلومیږي دا چې د دعوت مرتبه ډیره اوچته ده. معلومیږي دا چې د امر بالمعروف نهی عن المنکر مرتبه ډیره اوچته ده. نو راځئ چې په شریکه باندې راپاسیږو، خصوصا ځوانان چې هغه په دنیا کې د دعوت کار شروع کړي، کوم څه چې یاد کړي چې هغه نورو مسلمانانو ته ورسوي، کوم دعوت هغه ته کومې طریقې ورځي چې هغه په مسلمانانو باندې لاګو کړي او په هغه طریقه باندې دعوت شروع کړي، او د خپل ځان دپاره هغه مراتب اختیار کړي چې کوم مونږ ذکر کړه، هغه فضایل د ځان دپاره هغه واخلي چې کوم مونږ ذکر کړه. نو د دې وجې نه د دعوت ډیر اهمیت دی، او دارنګې خصوصا د ځوان دپاره چې د هغه دعوت په معاشره کې ډیر اثر کوي، د هغه دپاره ضروري دي چې هغه په معاشره کې دعوت مخ په وړاندې باندې بوزي. الله ربالعزت دې زمونږ ځوانان داعیان جوړ کړي. الله ربالعزت دې زمونږ معاشره هغه د امر بالمعروف او د نهی عن المنکر د لاندې وګرځي. د پروګرام وقت په ختمېدو باندې دی، انشاءالله آینده پروګرام کې به ملاقات کوو. السلام علیکم ورحمت الله.